السلام علیکم خوږو دوستانو، ستړي مه شئ. خدای پاک دې وکړي چې جوړ او روغ یاست. خوږو دوستانو، غزنوي پښتون یم، بیا ستاسو په درانه خدمت کې له یو نوي ویډیو سره. خوږو دوستانو، نوي یوټیوبرانو ته اکثر یو پوښتنه ور پیدا کېږي چې موږ ویډیو څنګه اپلوډ کړو پر یوټیوب باندې، ځکه چې پر یوټیوب باندې ویډیو د درو لارو څخه اپلوډ کیږي. دوستانو، یو د یوټیوب د ایپ څخه، دویم د کروم براوزر څخه، او دریم د وای ټي سټوډیو څخه. دوستانو، نو زه تاسو ته درښیم چې بهترینه لار کومه یوه ده. خوږو دوستانو، تاسو به داسې وکړئ، اول به ویډیو زه چې څنګه کوم دوستانو، زه تاسو ته هغه درښیم چې زه څنګه کوم. تاسو به د یوټیوب ایپ د لارې څخه ویډیو اپلوډ کړئ، خو اول واره به دوستانو کوم سیټینګ چې زه درښیم دا به پکې وکړئ. اول واره به ټایټل به ولیکئ دوستانو، او اول به تمنیل به اول لا پر ولګوئ. دوستانو، دا به ځکه پر ولګوئ چې د دې ګټه دا وي چې اول د دوی چې کوم الګوریتم سیسټم لځي، د دوی سرچ سیسټم لځي چې دلته ځي، دوی ته اول معلوم نشي چې ویډیو دوی څه وخت اپلوډوي. د یوټیوب سیسټم دوی ته اول دا معلومه شي چې دا ویډیو موږ باید چا له واستوو. دوی ستاسو د تمنیل او د ټایټل څخه اندازه لګولی شي، د ډسکرپشن څخه اندازه لګولی شي چې دا ویډیو موږ کومو ویورزو له واستوو. نو دوستانو، ښه خبره دا ده، اول به یې پر کوم د یوټیوب ایپ چې دی پر دې باندې د جمعي چې کوم نشان دی دوستانو، زه یې دلته درښیم، دوستانو ورته ګورئ. دا و
سکرین ریکارډینګ تاسو ولیدئ دوستانو په دا طریقه که تاسو ویډیو اپلوډ کړئ ډېر چانس ده چې هغه ویډیو وایرل شي. دوستانو یو پوښتنه که تاسو ته راځي چې دا ستا پر ویډیو بعضې ملګري ما څخه کمنټ کې یا پر وټساپ باندې پوښتنه کوي وایي غزنوي دا ستا پر ویډیو باندې ویوز ولې کم راځي. دوستانو وجه دا ده ستاسو وجه در وښیم. زما دا چینل چې دی دا د 4 کالو زه کار کوم تاسو ته معلومه وي. پر دې باندې پخوا ما د انټرټینمنټ ویډیو اپلوډولې شعر و شاعري وې د مشاعرو وې د مختلفو سندرغاړو وې د شاعرانو سره مرکې وې. دوستانو هغه 4 کاله ما پورته کړې په هغه کې یوه یا دوې ویډیو داسې وې چې پر هغه باندې 6000 ویوز راغلل. صحیح شو ملګرو تر 6000 ویډیوګانو واخواته یوه نه شو وایرل. نو ما لازمه وګڼله پر 2 چینلانو بیا په یو وخت ما کار نشو کولی. دوستانو الریډي زه پر 2 چینلانو نور هم کار کوم. نو که مې دلته په د پښتو هغه هم دوه کړي وای بیا به کار نشو کولی. دوستانو نو زه مجبوره شوم چې هغه 4,500 ویډیوګانې دوستانو ما 4,500 ویډیوګانې څه به وکړلې ډیلیټ مې کړلې. دوستانو 4,500 ویډیوګانو پر ځای مې دا خپل چینل کوم زما نیش چې و هغه مې مکمل بدل کړي ټیک مې کړي یعنې ټکنیکل ویډیوګانې مې کړي. دوستانو نو زه به دې خواته رالم نو الګوریتم چې بیرته په دې سیسټم اوس سر خلاصېږي چې دا خو دی اوس هم زما ویډیوګانې اکثره و هغه خلکو ته ورسوي چې هغه د شعر و شاعري په وجه زه سبسکرایب کړی یم. دوی هغه ګوري نه. نو دوستانو د دې وجه ده چې تر اوسه پر دې دغه زما ډېرې کمې ویډیوګانې دغه سوي دي. نو چې داسې یو میاشت زه کار وکړم دا ویډیوګانې بېرته سمیږي دا رینکینګ کوي ځي. خو فی الوقت داسې کیسه ده دوستانو چې دا ویوز کم دي د دې وجه دا ده چې څوک خپله کیټګري بدله کړي خامخا یو څه وخت چې وي دغه ستا دغه سیسټم داسې کوي چې ستا نیچ به بلکل کښته وي. دوستانو د دې وجه دا ده د دې دا زما ویوز چې کم راځي د دې وجه دا ده چې ما خپل نیش بدل کړي او د دې زما د یوټیوب چینل ریچ کمزوری سو یعنې د دې دا خلکو ته نه ښکاره کېږي. دوستان خلکو ته نه استول کېږي او که واستول هم سي هغه کسان ته استول کېږي چې هغه د انټرټینمنټ شوقیان خلک ول نو هغه د ټیک ویډیو ورسې هغه پرې نه ګوري. دوستانو ما د مکمل خپل چینل نوم هم بدل کړ. پخوا زما د چینل نوم هم غزنوي پښتون و خو اوس ما د خپل چینل نوم کښېښوی جی پي ټکنیکل پښتو. نو دوستانو تاسې کتلی شئ دلته په دغه کې سکرین باندې جی پي ټکنیکل پښتو اوس ما د چینل نوم دی. نو سوکه تاسو ته خواست کوم چې له ما سره ملګري شئ. دوستانو زما چینل سبسکرایب کړئ او دا بار تاسو ته ویلي وي چې زما ویډیوګانې که ستاسو نه خوښېږي بلکل تاسو ګر د ورځې ویډیوګانې ګورئ که 15 منټه خو دومره وخت نه زما ویډیوګانې اکثره تر 15 منټې یا 6 منټې چې زیاته وي نو به 10 منټې تر دې اوږدې نه وي. که زما په خاطر باندې چې زه دومره زیار کاږم د دې ویډیوګانو سره که تاسې فقط ولګوئ خو اواز یې فل سوکه کوئ ما لږ معمولي اواز ورکړئ ویې لګوئ هلته یې کښېږدئ تاسو د ملګرو سره مجلس کوئ ځکه چې د هغه به ماته یو فایده رارسېږي. دوستانو نو خواست درته کومه چې زما چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ او یو ښه خوندور کمنټ هم راته وکړئ چې زه باید څنګه ویډیوګانې موږ جوړ کړم. دوستانو راتلونکي ویډیو پورې مې پر لوی او بخښونکي خدای سپارم. په مخه مو ښه ژوندي اوسئ. کور مو ده مننه.